بسم الله الرحمن الرحیم دا شغل تلویزیون قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو السلام علیکم پام وکړئ د دې محل خبرونو ته ویان شمس الرحمن صاحبزاده افغان حکومت او پاکستان د تروریستانو او د نورو وسلوالو مخالفینو ملاتړ کوي او په دې هیواد کې خوندي مرکزونه دي افغان حکومت دا سرګندونې په داسې حال کې کوي چې له دې وړاندې د پاکستان د ملي امنیت سلاکار ویلي چې دا تصور ناسم دی چې پاکستان په پا افغانستان کې دوګونه سیاست پر مخ وړي بلخوا تیره ورځ د پاکستان دفاع وزیر ویلي چې په افغانستان کې د هندوستان د نفوذ له کبله د کابل او اسلام آباد اړیکې ترنګلې شوې دي افغان حکومت وایي دا پاکستان دی چې د تروریستان او نورو وسلوالو مخالفینو ملاتړ کوي او په هغه هیواد کې خوندي مرکزونه لري دا پاکستان د ملي امنیت د سلاکار روستۍ سرګندونو د افغان حکومت توند عکس العمل پارولی دی ډګر جنرال ناصر جنجوعه په پاکستان کې روان افراطیت د افغانستان د جګړې نتیجه بللې ده خو د افغانستان د اجرایي ریاست مرستیال وایان جاوید فیصل ازادي راډیو ته وویل پاکستان په سیمه کې د تروریزم ملاتړی دی او د تروریستانو دغه راز نورو سختدریزو وسلوالو خوندي مرکزونه پکې دي ځینو پاکستانی ورځپاڼو د پاکستان د ملي امنیت د سلاکار ناصر جنجوعه په حواله راپور ورکړی چې د جمعې په ورځ ویلي دا تصور ناسم دی چې پاکستان په افغانستان کې دوګونی سیاست پر مخ بیایي د چې په اسلام آباد کې یوې تجارتي غونډې ته خبرې کولې زیاته کړه که پاکستان د پخواني شوروي اتحاد پر وړاندې نه وای درېدلی نن به افغانستان د نړۍ په نقشه کې نه و په دې اړه د اجرایي ریاست مرستیال وایان جاوید فیصل وویل چې جهاد د افغان ولس برحق جنګ و چې د شوروي اتحاد پر ضد وکړ نه یوازې افغانستان له شوروي څخه وژغوره بلکې پاکستان هم وژغورل شو تر دې مخکې د پاکستان دفاع وزیر هم د افغانستان پر اړوندو مسایلو خبرې کړې وي خواجه محمد آصف د پنجشنبې په ورځ ویلي وو د افغانستان او پاکستان د اړیکو د ښه کېدو په برخه کې وضعیت جدي دی هغه له یوې خصوصي تلویزیوني خبري شبکې سره په خبرو کې ادعا کړې وه چې په افغانستان کې د هندوستان د نفوذ له کبله افغان چارواکي په دې باور دي چې اسلام آباد یوازې د هغو پاکستاني طالبانو پر ضد چې د دوی د ګټو خلاف د مبارزه کړي خو د قانی شبکې او نورو سختدریزو او تروریستي ډلو پر وړاندې جدي اقدام نه دی کړی افغان حکومت وایي د ټولو سختدریزو ډلو پر وړاندې دی بې توپیره مبارزه وشي د پکتیا سلګونه لارین کوونکي وایي که د ګردیز غزنی تر منځ غځېدلې لویې لار ژر تر ژره کار پیل نه شي ولسونه به له حکومت سره پریکون وکړي دوی وایي د سړک د جوړېدو لپاره یې کورونه ځمکې او هدیرې له منځه لاړې خو د سړک چارې لا هم هماغسې په ټپه ولاړې دي د پکتیا د ټول ګټو چارو رئیس انجینر عبدالله درانی وایي د دې لویې لارې د جوړېدو قرارداد به په نږدې راتلونکي کې وشي د پکتیا مرکز ګردیز اوسیدونکو د یو لاریون په ترڅ کې د ګردیز غزنی ترمنځ د غځېدلې لویې لارې د جوړېدو غوښتنه وکړه او ګوتڅنډنه یې وکړه که د جوړېدو چارې ژر تر ژره پیل نه شي له حکومت سره به پریکړون وکړي دوی ځایي حکومتي اداره په ناغېړي تورنه کړه او یې ویل چې د دې لویې لارې د جوړېدو ژمنې له تېرې یوې لسیزې راپه دېخوا هر کال کېږي خو تر اوسه یوازې د لارې د پراخېدو په موخه د سیمې د اوسیدونکو کورونه او باغونه ویجاړ شوي دي سې موږ سره کومې وعدې کړي که وعدې په دغه دوه هفتو کې تر سره نه شي او په هغو باندې خپل عمل ونه کړي عملي بڼه ورنه کړي موږ به دا سړک په اساسي طور له بینه وړو او په دې کې به جرونه کاږو پلونه بړنګو دا به بیا له دور خو زموږ سوله ییزه مظاهره ده بل وارې به زموږ داسې مظاهره وي چې دلته به د سر په بدله باندې یو موټر یو حکومتي نظامي سړی ملکي سړی تیر نه شي موږ بار بار غوښتنې سره چې موږ دولت ته غوښتنې کولې تر څو زموږ سړک اساسي جوړ شي خو دولت زموږ خلکو غوښتنو ته داسې مثبت جواب نه ورکړی بالاخره دا ولسونه په خپلو اساساتو باندې راغلو او موږ راووتلو یو سرامیزه مظاهره کوو موږ دا سړک غواړو که دا چارواکي زموږ سړک اساسي جوړوي ښه په ښه که نه جوړوي نن خو به خالي ټو توره شوله ده آینده کېدای شي موږ دا سړکونه پټي شو د پکتیا د ټول ګټو چارو رئیس انجینر عبدالله درانی وایي د دې لویې لارې د جوړېدو سروې او ډیزاین شوی په نږدې راتلونکي اونۍ کې به قرارداد وشي په تېر هفته ولایتي شورا شاید وکیلات پارلمان ټول وزیر دفاع دانی سره خاص اوله موضوع مو د زرمت سرک وه د دې رابطه مو وزیر صاحب سره خبرې وکړې او وزیر صاحب مو ته ډاډ راکړ سړک سروې او ډیزاین خلاص شوی دی انشاءالله په دغه هفته کې به دا موضوع اعلان ته لاړه چې په اساسي ډول به دا سړک جوړ شي نږدې ټول مسله پیسې هم په جهه کې نیول شوي دي نور مشکلاتونه هم حل شوي دي دې کې د کوم خاصه ستونزه نشته ګردیز له غزنی سره نږدې 240 کیلومتره لار تړلې چې ټوله ورانه ده د دې لارې د جوړېدو قرارداد یو ځل د یوسایډي د 15 میلیون امریکایي ډالرو په لګښت هغه مهال وکړ چې جمعه خان همدرد د پکتیا والی وو او د جوړېدو چارې هم همغه ساختماني شرکت ته ورکړل شوې وې چې د والی همدرد زوی پکې شریک وو
خو دا چارې د ولایتي ادارې د ناغړې له وجې تر اوسه په ټپه ولاړې دي. عبدالله مخلص، شرق راډیو تلویزیون، پکتیا. د کندهار پولیسو په دغه ولایت کې د داعش د جلب او جذب یو مسؤول نیولی. د کندهار د امنیت قوماندانۍ ویان زیاد رانی وایي چې یاد کس تیره شپه د کندهار ښار د اتمې حوزې په مربوطاتو کې د افغان ځانګړو ځواکونو د عملیاتو په ترڅ کې نیول شوی دی. دورانی د نیول شوي کس د هویت په تړاو څه نه دي ویلي، خو زیاته کړې ده چې په دې تړاو یې د دوی پلټنې روانې دي. دورانی په داسې حال کې د داعش ډلې د دې غړي د نیول کېدو خبر ورکوي چې له کندهار ولایت څخه تر اوسه د داعش د فعالیتونو په اړه راپور نه دی ورکړل شوی. د افغانستان د ولسي جرګې رئیس د دغې جرګې له غړو وغوښتل تر څو د ملي ګټو پر ضد له پارونکو څرګندونو ډډه وکړي. عبدالرؤف ابراهیمي د نن ورځې په ناسته کې وویل چې افغانستان د ټولو قومونو ګډ کور دی او یوازې یو قوم پورې تړاو نه لري. ابراهیمي دا خبرې وروسته له هغې وکړې چې د ولسي جرګې په نننۍ ناسته کې یو ځلې بیا د ولسي جرګې ځینو غړو د ډیورنډ کرښې په اړه څرګندونې وکړې. د افغانستان جمهور رئیس محمد اشرف غنی چې د یو لوړ پوړي دولتي پلاوي په مشرۍ استرالیا، اندونیزیا او سنګاپور ته تللی و، نن سهار وختي بیرته خپل هیواد ته راستون شو. ولسمشر غنی په استرالیا، اندونیزیا او سنګاپور کې یو شمېر تړونونه هم لاسلیک کړل. ارګ وایي ولسمشر غنی په دې سفر کې د سوداګرۍ د ودې او په افغانستان کې د پانګونې د فرصتونو په اړه بحث او خبرې کړې. د ارګ لخوا په یو خپور شوي بیان کې ویل شوي چې جمهور رئیس غنی د دغه سفر په ترڅ کې د استرالیا، اندونیزیا او سنګاپور له چارواکو سوداګرو سره په جلا کتنو کې د دوه اړخیزو اړیکو او اقتصادي همکاریو د پراختیا او په افغانستان کې د شته فرصتونو په اړه بحث او خبرې کړې دي او د دغو هیوادونو او افغانستان ترمنځ په بیلابیلو برخو کې د همکاریو یو شمېر موافقتنامې لاسلیک شوي دي. جمهور رئیس محمد اشرف غنی دغو دریو هیوادونو ته د خپل سفر په وروستي پړاو کې سنګاپور ته تللی و او هلته یې تېره ورځ ماسپښین په خپل استوګنځای کې د مخابراتو، صحت، د برېښنا د تولید، لوژستیک، بانکدارۍ او کرنې د برخو سوداګرو سره په کتنه کې د سوداګرۍ د ودې او په افغانستان کې د پانګونې د فرصتونو په اړه بحث او خبرې وکړې. جمهور رئیس غنی سوداګرو ته په وینا کې وویل د افغانستان د جنګ او فرصتونو له دوو تصویرونو څخه یوازې د جنګ تصویر نورو ته ښودل شوی دی، خو موږ به کوښښ وکړو چې د نړیوالو پام د جنګ پر ځای د افغانستان فرصتونو ته راواړوو. جمهور رئیس غنی وویل چې د افغانستان حکومت به د ملي او بهرنیو سوداګرو ته داسې اسانتیاوې رامنځته کړي چې له امله یې د افغانستان او سیمې سوداګري وده وکړي. محمد اشرف غنی وویل د کورني کرنیزو محصولاتو او صنعتي تولیداتو زیاتوالی او له واردونکي څخه په صادرونکي هیواد د افغانستان بدلول د حکومت له مهمو لومړیتوبونو څخه دی. نوموړي په دې برخه کې د سوداګرو، پانګوالو او خصوصي سکتور ونډه مهمه وبلله. سنګاپوري سوداګرو، پانګوالو له جمهور رئیس غنی څخه مننه وکړه چې په افغانستان کې د سوداګرۍ د ودې او پانګونې د شته فرصتونو په اړه یې دوی ته نوي معلومات او له هیلو ډک تصویر وړاندې کړ. هغوی وویل په افغانستان کې د سوداګرۍ او پانګونې له شته فرصتونو څخه د ګټې اخیستنې په موخه به د افغانستان د سوداګرۍ او پانګونې د برخې مسؤلینو سره د اړیکو او بحثونو له لارې د سوداګرۍ او پانګونې په عملي لارو چارو وغږیږي. جمهور رئیس محمد اشرف غنی خپل هیواد ته له راستنېدو د مخه پرون ماښام د سنګاپور ملي پوهنتون کې د سنګاپوري ډیپلوماتانو، پروفیسرانو او د پوهنتون محصلینو ته په افغانستان کې د شته تهدیدونو او فرصتونو په اړه مفصل معلومات ورکړل. جمهور رئیس غنی تروریزم، نشه یي توکي او اداري فساد د عمده تهدیدونو په توګه یاد کړل. هغه وویل تروریزم او نشه یي توکي یوازې د افغانستان نه بلکې نړیوالې معضلې او پدیدې دي، ځکه خطر یې ټولې سیمې او د نړۍ هیوادونو ته متوجه دی. د سنګاپور د ملي پوهنتون رئیس ایدیلی جمهور رئیس غنی ته د یاد پوهنتون نښان لرونکی جاکټ د ډالۍ په توګه ورکړ. له دې مخکې جمهور رئیس غنی استرالیا او اندونیزیا ته تللی و او دغه هیوادونو له مشرانو سره په اقتصادي، کرنیزو، اداري اصلاحاتو، له فساد سره مبارزې، پوهنې او لوړ زده کړو برخو کې د دوه اړخیزو همکاریو پر سر خبرې کړې وې. د نری رنس د ناروغۍ نړیوال ورځ نن په ننګرهار ولایت کې ولمانځل شوه. روغتیایي مسؤلین وایي چې تیر کال په افغانستان کې 6000 کسان په دې ناروغۍ اخته شوي وو چې له دې څخه یې 14000 کسانو خپل ژوند له لاسه ورکړی وو. دوی سپارښتنه کوي چې د دې ناروغۍ درملنه وړیا ده او هغه کسان چې د نری رنس څخه کړیږي نو روغتونونو ته دې د درملنې لپاره ورشي.
د ننګرهار ولایت د عامې روغتیا ریاست مسؤلین وایي چې په 2014 کال کې په دې ولایت کې نري نظر عمله 14 سنه خپل ژوند له لاسه ورکړی. د عامې روغتیا ریاست مسؤلین وایي چې تیر کال 4500 د نري نظر مثبتې پیښې ثبت کړې چې ټولو ته په وخت سره رسیدنه کړې ده. د ننګرهار د عامې روغتیا رئیس ډاکټر نجیب الله کموال وایي چې د عامې روغتیا وزارت د ناروغۍ د درملنې لپاره لومړیتوب ورکوي. کموال دغه څرګندونې په دې ولایت کې نري نظر توبرکلوز ناروغۍ د نړیوالې ورځې د لمانځلو په موخه یو جوړ شوي غونډه د خپلو خبرو په ترڅ کې وکړې. پر ننګرهار ولایت کې موږ په 2014 کال په جریان کې د توبرکلوز تر څنګ چې د ناروغۍ په نوم ناروغۍ قسم تقریبا 14 شاوخوا ناروغۍ خپل ژوند له لاسه ورکړی. خو دې سره نور اقتصادي او اجتماعي مسایل هم دي. نو موږ کوشش کوو چې هر سره د توبرکلوز اخته ناروغان په وخت سره تشخیص کړو او تداوي لپاره ټول امکانات شته او ان شاء الله دا ناروغي سره قابل د تداوي ده او قابل د تشخیص هم ده. او د نورو هېوادوالو دوبل چې په ننګرهار ولایت کې واوی روغتیایي مرکزونه شتون لري چې په نري نظر دغه کسانو درملنه پکې په وړیا توګه ترسره کیږي. کموال ویل چې نري نظر ناروغي یو ساري ناروغي ده چې ککړې هوا او د ټوخي لارې لو کس نه بل کس ته لیږدول کیږي. بلخوا ډاکټر سباودین سبا وایي چې نري نظر ناروغي یو ځنډنې ناروغي ده چې په ځنډ سره رامنځته کیږي او د درملنې د نشتون له امله شخص له منځه وړلو خطر سره هم مخامخ کیږي. ناروغي ځنډنې ناروغي ده په ځنډ سره رامنځته کیږي، په ځنډ سره دوام کوي او درملنه هم په ځنډ سره صورت نیسي او شفا یې هم په ځنډ ده او که یانه شفا صورت ونه نیسي او د هغې نه اختلاطات مایوبیتونه او مړینې رامنځته کیږي نو هغه به هم په ځنډ سره رامنځته کیږي. هر کال په ټوله نړۍ کې نري نظر ناروغۍ له امله 1.5 میلیون انسانان خپل ژوند له لاسه ورکوي. د یادونې وړ چې نري نظر ناروغۍ نړیواله ورځ هر کال د نړۍ په بېلابېلو هېوادونو کې لمانځل کیږي چې سږ کال د نري نظر په منځ وړلو کې سره یو شی تر دین وانلاندې په ننګرهار ولایت کې ولمانځل شوه. درنو لیدونکو او اوریدونکو، کورنی خبرونه هم دومره وو، بهرنی خبرونه هم لرو، ملتیا مو وکړئ. د هیواد په کچه او ختیځ سیمه کې د ښځو د پوهې او پرمختیا لپاره ځانګړي رادیو نرگس ده چې د اف ام په 92.4 سپو خپرونه کوي. ژوند او د ښځو ونده کاغواړي خپل سوداګرۍ د رسنیو لالارې پیاوړې کړي نو 92.4 نرگس رادیو انتخاب کړي. بیا هم خرالاست اوس هم پام وکړئ سو لنډو بهرنیو خبرونو ته چې زما همکار به درته وړاندې کړي. د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ ویل چې نوی سیال شي جینګ پینګ سره د خبرو پر دویم ورځ تر پرمختګ ترلاسه کړی دی. له خبریالانو سره خبرو کې ټرمپ له شي سره خپل اړیکه علي بللې ده. د چین ولسمشر خبریالانو ته ویلي داسې زرګونه دلیلونه شته دی چې له مخې باید د چین او امریکا اړیکې ښې وي او د اړیکو د خرابوالي لپاره یو دلیل هم نشته دی. د هغه پرمختګ تفصیل په اړه څه نه دي بل شوي چې د خبرو کې ترلاسه شوی دی. د چین ولسمشر امریکا ته داسې مهال سفر کړی چې متحده ایالاتونو سوریه کې د هغه هیواد هوایي ځواک یې واړه په توغندیو ویشتلې او نړیوال غبرګونه یې پارولې دي. که څه هم د سوریې بحران کې د چین دریځ د روسیې دریځ ته نږدې دی، خو د لړ کې د امریکا یا سوریې په پلویتوب دریځ نه دی څرګند کړی. د سویډن پولیسو په وینا دغه هیواد پلازمینې سټاکهولم په مرکزی برخه کې یو ولاری پر یو پلورنځي ورغلې چې پایله کې دوه کسان وژل شوي دي. تر دې مخکې د ځایي رسنیو ریپورټونو کې ویل شوي وو چې پیښه کې درې کسان وژل شوي دي. د سویډن پولیسو په وینا یو شمېر کسان پیښه کې ټپیان شوي هم دي. د سویډن لومړي وزیر سټافن لوفن ویل چې پر هیواد یې برید شوی دی او په وینا ټول شواهد ښیي چې دا یو ترهګري جګړه نه وه. عیني شاهدانو ځایي رسنیو ته ویلي یو ولاری ولیده چې د یو لوی پلورنځي پر کړکۍ ورغله او وای دوی پر ځمکه پراته خلک هم لیدلی. د ملګرو ملتونو امنیت شورا پر سوریه د امریکا د بریدونو په اړه بیړنې ناسته کړې ده. په ناسته کې د روسیې استازي پر امریکا سخت نیوکې کړې چې د یو خپلواک هیواد پر حریمي تیری کړی دی. استازي زیاته کړې امریکا، فرانس او برېټانیا غواړي د سوریې حکومت له منځه یوسي. هغه د انګلیس استازي ته په خطاب ویلي نړۍ تر دې ډېره د بحران لور ته بیایي او پر روسیا تورنامه لګوي. د چین استازي بیا ویلي چې دا مسله باید ژر تر ژره د خبرو لارې حل شي. په ملګرو ملتونو کې د امریکا استازي نیکی هیلي بیا ویلي چې امریکا په سوریه کې نور اقدامات
فراهم تیار ده ایل زیاته کړی ده هیواد یې هیله لري چې په سوریه کې د نورو اقداماتو اړتیا پیدا نشي خو که چیرته داسې کوم کار وشي نو دوی تیار دي چې پر وړاندې غبرګون وښیي د نیکي هیلې په وینا د کیمیایي وسلو د کارولو مخنیوی د امریکا لپاره حیاتي مسله ده او په دې برخه کې هر ډول اقدام ته تیار ده امریکا وړمه شپه په سوریه کې د دغه هیواد پر یوه هوایي اډه 9 توغندي وتوغول امریکا وایي په دې برید کې شل جنگي الوتکې له منځه وړې دي دا شخص تلویزیون درنلودونکو زموږ خبري ټولګه پای ته ورسېده دا نور معلومات لپاره زموږ ویب سټ وګورئ www.shaknetwork.com دا اوتر دې مهاله خبرونه لملتیا مومن خادو برلیوسی جلا پمان